Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nen zomga di lecture number 6, 10 class biology da. Chapter number 10, the gaseous exchange. Nen badi topic ki munga wai chi biological consequences of smoking. Chi da smoking na kam problem mung ta razi consequences asir ki sata wai problem ta. Wai nu munga wai chi kam problem da smoking na mung ta create ki gi. No aghi problem salvation sa di munga halkaw sanga o chi kam di aghi na mukh da aghi factors na ya da aga smoking na mung ta کم ڈیزیز لگی نو هغه موږ شارټ شان لګ نظر اچو بل سټوډنټان یاد ساتي چې پاستا سو کوېسچن نمبر 6 تقریبا چې هغه کې تاسو ته وی چې واټ ار کارسینوجنز او کارسینوجنز ته وی او رائټ اني ټو کارسینوجنز د دوه کارسینوجنز لکه نو سټوډنټان په دغه کنفیوژن ځان ل کلیر کې چې کوم دی ټار شو نیکوټین شو کاربن مونو اکسایډ شو بنزین شو دا ټول څه شي دي کارسینوجنز دي او دا کارسینوجنز کوم دي ستوې کارسینوجن اصل کې کینسر کاس کوي نو هر یو هغه ایجنټ چې هغه انسان کې کینسر کاس کوي نو هی ته به موږ سوي کارسینوجنز نو دې ټاپک کې به موږ وایو چې دا سوک سموکینګ کوي سوک سیګریټ نوشي کوي سیګریټس کی نو هغه خلکو ته څه قسمه بيماري لګي دي شي او په دې سیګریټ دا لګي چې کوم دي دا کوم دوا چې دا سموک چې کوم دي په دې کې څه شي دي دنه دا اصل کې زموږ بدن ته انهیل کیږي بعض کسان دا سوچ کوي چې په دې سیګریټ کې دنه فلټر لګیدلې دی او دې کې چې کوم ټاکسیک مټیریل دی هغه دې فلټر کې پات کیږي او صفا یا کلین سموک یا لګي موږ ته ملاويږي نو دا خبره غلطه ده چې دا فلټر نه پاس هم شي بیا هم پکې داسې کارسینوجن زموږ بدن ته انټر کیږي باډي ته چې هغه نه ډیفرنٹ کاین ډیزیز موږ ته لګی دي شي او هغه ډیزیز چې هغه زموږ ریسپایریټری ډیزیز سره ریلیټډ دي او زموږ لنګز خرابوي زموږ موت خرابوي زموږ نوز خرابولي شي زموږ پیرکس خرابولي شي نو زموږ الویولای خرابولي شي نو چې کوم سیګریټ سمر سموکرز دي نو هغه د پارم دا لیکچر چې کوم دی سپیشل دي چې زموږ د هیلت ریلیټډ دي زموږ صحت سره ریلیټډ دي نو موږ ټول په کار چې مطلب د سیګریټ سموکینګ نسو کو ځان نو موږ وایو چې تریټن ډیزیز کاس کیږي د سشینه د سیګریټ سموکینګ نه تریټن ډیزیز هغه چې هغه خطرناک ډیزیز وي هغه زموږ جون پسې کې چې په موږ نږدې کې سشي ته ډیت ته دا موږ سره تریټن ډیزیز دی مطلب دا سني چې انسان ته لګي او شارټ ټرم نه پاره وي بس بیا ختم شي نه دا داسې ډیزیز کاس کوي چې انسان مطلب مرګ ته وړي ډیت کاس کیږي نو موږ وایو چې واټ از کینسر ورته د سشي نه لګي کینسر انسان ته لګي د لنګز کینسر ورته لګي چې کومې پیپړې موږ ویلې وي چې یو لیفټ سایډ ته یو رائټ سایډ ته د هغې کینسر انسان ته لګې دي شي د سیګریټ سموکینګ نه کډنی پرابلم نو موږ وایو چې د کډنی کینسر یا کډنی پرابلم هم کریټ کیږي تاسو ویلی شئ چې کډنی سټون دا هم د کوم سیګریټ سموکینګ انوالو دی یا بعضی کسان سیګریټ سموکینګ سره مطلب الکوهولیزم کوي شراب نوشي کوي نو هغه د کډنی سټون یا کډنی فیلور یا کډنی پرابلم سره ریلیټډ دی نو یاد ساتئ چې ډیزیز مالی کلی دی چې هغه ارګن ته څه لګي کینسر لګي نو هغه کې لنګز شو په هغه کې کډنی شو په هغه کې اورل کیویټی شو اورل کیویټی زموږ د خوله چې کومه ده دې ته مختلف قسمه کینسر لګي دي شي تاسو ته باقاعده پکچر کې لاندې ښکاري هم چې کوم مطلب سیټ اپ پوندې ټاپک وی یا ورډز وی هغه تاسو بای پکچر هم خیم تاسو کتئ شي بل موږ وایو چې کینسر لګې دي شي د لیرکس کوم چې زموږ ته لیرکس لګې دي چې موږ ته وایس بګس هم وایو ساوند بګس هم وته وایو نو لیرکس ته کینسر لګې دي شي یورینری بلیډر یورینری بلیډر موږ څه ته وایو مسانې ته وایو څه ته وایو مسانه کوم مسانه چې انسان کې وچ پسته کې تشو د سمات یا پیشاب چې کم دي هغه سٹور کیږي نو موږ وایو چې یورینری بلیډر ته څه کاس کیږي کینسر هغه ته هم کاس کیدي شي اسوپیګس کم چې زمون پورت پایپ ته د خوراک نه لیدا دا هم دي تم کینسر کاس کیدي شي بل چې کم دي ټریکیا ته هم کینسر کاس کیدي شي چې کم زمون د هوا نه لیدا وایند پایپ سٹمک شو معده چې کم ده کم کسان چې سیګریټ یا نشا ور سیزونه استعمالي دا غوي په معده د ساس سیستم چې کم دي ریسپایریټری د کې با کامن پرابلم وي تاسو به کتیم شي د کسانو سینې نه کیږي ټوخی نه ختميږي دا ول چې الریډي دا غوي چست دومره کمزورې شوی دی چې هغه په اسانه طریقې سره وې سانه شي هغه شته یو معمولی ډیزیز هم هغه ګیري وجه دا چې الریډي د خپل دن نه ایمیون سیستم یا د کوم ریسپایریټری ارګن دی ټول کمزورې شوی دی نو موږ ته کینسر لګې دی شي د دې ارګن ته لګي نو سه ارګن نه میات ساته پیپر کې بیا لیکل شي بل موږ وایو ټوبیکو سموک کم سموک چې کم دی کم لګي چې کم دی د سیګریټ نوم ته انټر کیږي د نه مخکې تاسو بل خبره کوم موږ سره دوه قسم سموکینګ وی یو موږ سره دی اکټیو سموکینګ یو موږ سره دی اکټیو سموکر
کم کس چې پخپل سیګریټس کې ته موږ وایو اکټیو سموکر او بل موږ سره وی پیسیو سموکر چې مطلب ادر د سره کم نږدې کسان ناست وي دغه ګیس چې کوم دی دغه د سیګریټ دغه لوګي چې کوم دی دا انټر کوي انهیل کوي بدن تیزی بوډی تیزی نو چې کم کس سره خوا کې ناست وي نو موږ وایو فار اگزامپل اوس دا موږ سره څه شي شو دلته زه لیکم چې دا موږ سره اکټیو سموکر دی دا سیګریټ چې کوم دی پخپل اسکی او د سره خوا کې چې کوم کسان ناست دی باندې چې کوم د سیګریټ د لوګي ورزي دا موږ سره څه شي دی دا موږ سره پیسیو سموکر دی نو دې کې دا امپورټنټ ټاپک دی نو موږ وایو چې دا اکټیو سموکر شو او دوی باندې کوم دا سیګریټ د لوګي ورزي دا موږ سره څه شي دی پیسیو سموکر دی نو دا موږ سره پیسیو سموکر شو دا بذات خود دا کم کس چې سیګریټس کی دا څه شي دی دا اکټیو سموکر دی نو دا یا ساته بل کوشش کوي چې کم کسان مطلب سیګریټ وغیرہ سکی نو غوی سره نږدې مکه موږ وایو چې پیسیو سموکینګ از مور ډینجر دین اکټیو سموکینګ دا کم کس چې دا سموکر کوي دا کم از کم دغه فلټر نه پاس کیږي لږ ډیر څه نه څه گزاره کوي خو دا کم کس چې بیا د سره خوا کې ناست وي د ده د پوزې ته یا خولې ته ډایرکټ د لوګي انټر کیږي نو هغه کې فلټر هم منځ کې نشته نو هغه ته د ده نه زیات نقصان رسېږي کم کس چې پیسې او سموکر دی د سره نږدې ناست وي نو دا پکې یو امپورټنټ ستاسو هیلت سره ریلیټډ خبره ده یاد ساتي اکټیو سموکر او پیسې او سموکر بل موږ وایو چې ټوبیکو سموک کوم تمباکو وګورو ټوبیکو موږ څه ته وایو تمباکو ته موږ وایو اوس دا ټوبیکو سموک چې کوم دی په دې کې ډفرنټ کاینډز آف سی کیمیکلز دی 4000 کیمیکل په دې کې څه شوي دي کاونټ شوي دي په هغه کې 69 نه زیات داسې کیمیکلز دي 69 مور دین کیمیکلز چې هغه څه شي دا کارسینوجینز دي واټ از کارسینوجینز کارسینوجینز آر دو سبسټانس آر دو کیمیکلز ویچ کاز کینسر دیٹ از کالډ څه شي کارسینوجینز نو ای ته بیا موږ کارسینوجین وایس کوم سیس چې کینسر کاز کوي سموک کمپوزیشن دا سموک د څه شي نه جوړ دي کې ډیر زیات کیمیکل دي 4000 کیمیکل دي موږ 69 په کې کارسینوجینز 69 نه چونکی زیات نو کې یو سو کیمیکلز یا یو سو کارسینوجینز موږ لیکلي دي چې دا غوس موږ وایو هغه کې چې کوم دي موږ وایو ټار ټار څه شي دي برنینګ اپ ټوبیکو کله چې دا ټوبیکو سوځي دي نو ټار پیدا کیږي او ټار چې کوم دي کم کسان چې سیګریټس کی دا ټار کیمیکلز دي د دې په دي غاخونو پسې نه خلیو دا غاخونو څه کوي دا ټی چې کوم دي دا یلو نس دا کې زړوالي پیدا کوي نو کم کسان چې سیګریټس کی تاسو به خپل جج کړي وي ابزرو کړي وي چې دا کسان غاخونو اکثر زیړ وي بل چې کوم دی فینګر اکثر د دې کسان تاسو ګوتې وګورئ نو هغه ګوتې نه نکونه چې کوم دی دام زیړ شي وي نشي کس د ګوتو نه غاخون نه ته پته لګي بل موږ وایو لنګز ټیشو ډیمیج کوي چې کوم لنګز ټیشو دی هغه کیسه هغه ډیمیج کوي زم لنګز اوورال خراب وي بل پروډوس پلیجم پلیجم موږ دغه ته هم وایو بلغم د کم کس سموکینګ کوي دغه په بدن کې به په لنګز کې به پیدا کیږي بلغم به پیدا کیږي چټوخي کوي کې بیا بلغم راځي نو بلغم تم څه وایي پلیجم تم وایي بل موږ وایو نیکوټین نیکوټین موږ سره کیمیکلز دي او نیکوټین چې کوم دی فارمولن تقریبا موږ وایو چې دی فارمولا د سی 10 اچ 14 ان 2 نو که فارمولا یا فارمولا د تلې کې تاسو ته فارمولا هم لیکلی شي C10 H14 N2 دا موږ سره داسې د ګیس پام کې نیکوټین او ډیفرنٹ از ا ډرګز په تور هم استعمالیږي په میډیسن سکیم یوز کیږي خو میډیسن والے چې کوم یوز کوي په فارماسیوټیکل انډستری کې چې کوم استعمالیږي د انسان د صحت لپاره استعمالیږي په دوایانو کې او په یو خاص فارمولا په یو خاص ریشو سره استعمالي اوس چې موږ ته کوم ډایرکټ ملاويږي د ټوبیکو نه ملاويږي نو هغه چې کوم دی موږ کې هارت پرابلم راولي هارت پرابلم زموږ چې کوم هارت ریټ د زړه چې کوم بيماري دی هغه موږ ته لګي د انسان چې کوم کس سیګریټ وغیرہ سکي دا د زړه د دړکن چې کوم دی دا په نارمل ریټ کې نه وي دا کې اپ ډاون راځي مطلب اب نارمل وي بلډ پریشر کاس کوي د دې د وجنه انسان چې کم رګونه وي هغه انتهایی مطلب آی کې کنستریکشن پیدا شي تنګوالی پکې پیدا شي او کې بلډ په ایزی طریقې سره بیا فلو نشي کولی نو چې بلډ پکې فلو نشي کول دا کس په سبي بیماری د بلډ پریشر بی پی مین بلډ پریشر موږ وایو چې ډیمیج د مسل د انسان چې کوم څومره مسلز دي هغه څه کوي هغه ډیمیج کوي څوک نیکوټین بل موږ وایو چې ان میټابولیزم انسان چې کوم انرژي د ته ملاويږي ای ټی پی ملاويږي ان سر د سل چې کوم میټابولیزم پروسس کیږي کوم جوړ نه تولنه کا عمل چې کوم کیږي کوم خوراکونه ماتيږي دا غن چې کوم انرژي نه ګین کیږي په هغه پروسس کې موږ د دې کس سره شي اب نارملټی ورای شي ډیس اورډر په کې راشي نو موږ وایو چې نیکوټین دومره نقصان دي انسان د پاره چې مطلب دین موږ ځان څنګه ساتو دا په سموک کې نو سموکینګ موږ څه کوو نه
بل موږ کاربن مونوکسایډ چې کله دا برننګ اپ د سیګریټ کیږي برننګ کله د سیګریټ سوځي کاغذ سوځي دا کی کاربن او کاربن اکسیجن سره ملاویږي او غي نس جوړیږي کاربن مونوکسایډ دا کاربن مونوکسایډ چې کوم دی زمون په بلډ کې به موږ سکو زو انهیلی کو او لنګز ته لاړ شي لنګز نه لوي لای ته موږ ګیس ایکسچینج ان کیپلری هوي لو نو هغه کې دا ڈپیوژن پذر یہ بندہ کاربن مونو آکسائڈ چکن دے دا لڑ سے چرتا دا زمین بلڈ سر ملوشی و چا سر ملوشی ریڈ بلڈ سیل سر نو ریڈ بلڈ سیل خو آکسیجن کیری کئی زان سر آکسیجن گرزی فار ایگزامپل دا سر یو ریڈ بلڈ سیلز دے ہم سر یو ریڈ بلڈ سیل دے او دا سر سر گرزی دا سر خوا کی دا واڑو واڑو چکم ماج دا آکسیجن ماج ول کو نو زان سر آکسیجن کیری کئی نو چ دل تا اس کاربن مونو آکسائڈ راشی نو کاربن مونو آکسائڈ دا آکسیجن لیول دل تا کمئی زکہ چا غزی خو چانی ول دے کاربن مونو آکسائڈ نی ول دے نو من تا پ آکسیجن ٹرانسپورٹیشن کی پ بدن کی چکم آکسیجن ٹرانسپورٹ کی گی باقی کی بم تا کمی محسوسی گی غم تا سکاس کی ڈیزیز کس کی نو من گوی چ لنگز ڈس آرڈر آکسیجن ٹرانسپورٹیشن کی لنگ ڈس آرڈر مختلف قسم ڈیزیز منتلگی دی شی نسیشن سیگریٹ سموکنگ بل مون سره دی اس شي دی بنزین نو بنزین چې کوم دی مون وایو دا کاس کوي سه بلډ کینسر د انسان په باډي کې سه کاس کوي بلډ کینسر کاس کوي او بلډ کینسر څنګه کاس کیږي دا چې کوم زمونږ وایټ بلډ سیل نه سه شي دی وایټ بلډ سیل دا د خپل رینج نه ډیر زیات جوړیږي مونږ چې نارمل رینج وګورو وایټ بلډ سیل نو مونږ چې 4000 نه واخله 11000 فور سی بي وایټ بلډ سیلز بي او دا چې کل بیا ستو کستا بلډ کینسر ولګي لیکيميا ډیزیز ورته ولګي دا یو کرونیک ډیزیز دی ډیر خطرناک ډیزیز دی نو انسان چې کله یو خدا خبر دی کې چې کدي کې کم سیلز جوړیږي بلډ سیلز هغه سیلز په کې پراپر شیپ کې نه جوړیږي بل چې کم جوړیږي د خپل تعداد نه زیات جوړیږي نو داول په 1000 کې چې کله بلډ کینسر د بیا په لاک کې بیا لاک ته کنورټ شي په لکونو کې بیا انسان بدن کې جوړیږي اولټم د انسان بدن ختموي بل مونږ وايي پرمل ڈی ہائیڈ پرمل ڈی ہائیڈ مونږ سره شې دي دا مونږ سره مطلب د گیس سپام کې مونږ ته ملاویږي مونږ وايي چې کینسر کینسر کاس کوي سو پرمل ڈی ہائیڈ ریسپایریټری پرابلم سکن پرابلم جی آئی ٹی دل تما لیکلی جی آئی ٹی گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریکٹ گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریکٹ جی ای ٹی پرابلم تاسو کتلی وی زیات تر کسان چې کنده سیګریټ یا نور د نشه او سیزونه استعمالي دا وی د معده مسله اني ټایم وی دا کلمو مسله اني ټایم انټسټاینل پرابلم ورته وی مطلب دا وی چې کوم پیسز وی فلشینګ کم کوي نو هغه کې مغو ته پرابلم وی مطلب دا وی کله خېټه خراب وی کله سخت وی نو دا مین وجه چې کوم د سشي د دم سیګریټ سموکینګ کې راځي نو چې کوم تاسو ډاکټرانو کتلی جی ای ټی ډاکټران چې کوم د معده یا د کلمو سره ریلیټډ ډاکټرانو یغی تم جی ای ټی ډاکټرز وایو ګیسټرو انټسټاینل ٹریکٹ مونږ وایو نو مونږ وایو چې ډیفرنٹ کاینډز پرابلم باندې کس طرح ځکم کس چې سیګریټ سموکینګ کوي نو پاغه سیګریټ سموکر کې دن نه پاغه سموکینګ کې دن نه شي پرمل ڈی ہائیڈ بل مونږ وایو 30 میټلز دا سه نور میټلز هم پکې شته په سیګریټس کې په دې پدې کاغذ کې کتاسو خیال کړی دا کاغذ چې کوم سیګریټ دا کاغذ وي دا تاسو دې ته اور بلکې نو دا عام کاغذ شاندار نه سوځي زر زر نه سوځي دا ټایم مخې چې دا ډیر سخت وي او کافی ٹائم پس دا سیگریٹ چکم دی دا برن کی گی سوزی نو مونگا بایو چی دا کی نور دا سی میٹلز ہمشتا پا دی کاغذ کی آغا چکم سوزی اغم زم باڑی تا سکی گی انہیل کی گی مونگا بایو چی آلسو کاز کینسر دا سی میٹلز دی چاہ کینسر کاز کئی مونگا بایو پار اگزامپل ارسینک تیسے شی دی ارسینک نو ارسینک چکم دی دا استعمالی گی پسی کی دا پسی می کنڈکٹر سبسٹانس کی استعمالی گی اکثر دا مختلف سیزن پریزرویشن یا پریونشن پہ کئی پس باندھے پا ارسینک باندھے نو دام پا سگریٹ پا دی سموک کی موجود بھی اغم لسر آ کئی مختلف پرابلم را کئی بل چکم دی نکل نکل چکم دی مونگوائیو تاسو کا خیال کردی دا چکم سل بھی سل کوم سلونه چې موږ استعمالو په ریډیو کې استعمالو په ماشومان چې کوم د لوبو وړ گاډي بیاغي کې استعمالو یا ریموت کې استعمالو نو کوم هغه سلونه چې وي داغي چې هغه کوم سر ته هغه د سټیل غو شکل لګیدلی وي هغه ته بیا موږ سوایو نو دا موږ سره یو سل دی اوس د دې چې کوم دا اپر ایریا د دې دا سنه جوړ وي دا نیکل نه جوړ وي نیکل نور سیزونو کې ډېر زیات استعمالېږي ترانزیشن ایلیمنٹ دی او دا چې کوم دی موږ وایو فصل کې استعمالېږي نو چې کوم دا سیګریټ په دې کې نه نیکل سبسټانس موجود وي هغه موږ له نقصان را کولی شي بل موږ وایو کیډمیم نو کیډمیم چې کوم دی موږ چې دام په وایرس کې او په ډیفرنٹ کیبلز کې دا استعمالېږي کیډمیم چې کوم دی او زیات تر دا په کیډمیم استعمالېږي په دغه کې تاسو کتلی وی سولر سیل سولر شیشه چې کوم ده سولر
سل نو په سولر سل کې استعمالیږي کډمیم نو دام ډیر نقصان سي دي بل مونږه کروميوم چې کوم دي کروميوم دا استعمالي کې پسې کې دا کوم سٹینلس سٹیل چې کوم جوړیږي سٹینلس سٹیل دی دا غي هارنس د پر استعمالیږي هارنس سختوالی د پر چې دا سنې بچکی ټو پریوینټ فرام رسټینګ بچکی د سیشن اف پریوینټ فرام رسټینګ کم سٹیل چې جوړ شي او د زنګ نه بچکول د پر چې کم کیمیکل کم سبسټانس استعمالیږي هغه ایلیمنٹس کوم نیم سر څه دي کروميوم دي دا په سٹینلس سٹیل کې یوز کیږي او دا چې کم دي په سیګریټ سموکینګ کې دا هم موجود دی چې کم سموک وي هغه کې دا موجود دی دا موږ ته مختلف ډیزیز کاس کوي بل چې کم یو میټلز دي هغه ته موږ سوایو هغه ته موږ وایو لیډ نو لیډ به تاسو کتلې دا کم کاربیټریز چې وي د گاډو کې کمی بیټریانې لګېدلې وي هغه کې چې کم دننه هغه پلیټونه وي کاربیټریز یا موږ کوم هاوس کورونو کې کومې بیټریانې لګولې وي یو پی ایس ته نو هغه بیټریانو کې څه استعمالیږي لیډ استعمالیږي او دغه لیډ چې کوم دی دومره خطرناک سیز دی په تارونو کې هم استعمالیږي وایر کیبلس دی شیټس دی کې هم استعمالیږي نو دا چې کوم دی په سیګریټ دا سموک چې کوم دی په دې کې موجود وي ممکن مختلف قسمه ډیزیز کاس کوي دی کې یو بل دسې ورکوټیشن هیډنګ دی تم وایي ریډیو ایکټیو کمپاؤنډز ریډیو ایکټیو کمپاؤنډز هم په دې کې موجود وي او هم په کینسر کازنګ کې ډېر زیات رول پلے کوي هم کې څه کاس کوي کینسر کاس کوي نو دا زموږ یو ورکوټ غوڼه ټاپک شو په بایولوژیکل کنسیکوئنسز باندې دې پسې نیکس ټاپک په انشاء الله موږ په ډیس اډر باندې کوو ډیزیز دی ډیزیز بکو انشاء الله ځان خیال ساته الله پامن.